سلامونه او احترامات ملګرو همدا د مین چغرزی روډ یعنی بونیر ټو شانګا روډ نام په قابلی طرف دو کیلومتره فاصله باندې واقع کلی فیدانو میرا کمچه د جانشال کې دی و حصہ ده. جانشال د دې کلی نه شمال طرف ته په یو غر باندې واقع خایسته کلی دی. د دې دواړو کلو حیثیت لکه څنګه چې پینډی او اسلام آباد دوه جوړوا شهرونه دي دغسې د جانشال او سیدانو میرا جوړوا کلی دي. د دواړو کلو خلک نسلا د سید برادری سره تعلق لري. د دې ځای او کلی اهمیت په چغرزی تحصیل کې یو ځانګړی مقام لري ځکه چې د ضلع بونیر تر ټولو ښایسته او دنګ د غر سلسله کوم چې ډاکسر یادیږي او چړونه دا د دې سره مغرب طرف ته واقع دي یعنی د دې ګانشال حصہ ده. ګانشال او سیدانو میرا چونکې یو جغرافیایي تړون لري دغه رنګ یې د دې مغربي سیمت ته واقع کم ښایسته او لوړ غرونه چې دي هم د دې کلی باقاعده حصې دي کوم چې د سیلګرۍ په مت کې یو ځانګړی حیثیت لري. د دې ځای را زړه راښکونکي منظرونه د انسان دل و دماغ ته راحت و سکون ورکوي.